شیبو کې د یوروویژن د سندرو سیالۍ په اړه فلم، د هنري آثارو پر بولۍ د کرونا ویروس اغیز، په بریتانیا کې د بلی نڅا شرکت او پښتونوي چاپ شوی کتاب. سږکال د کرونا ویروس وبا له امله د یوروویژن د سندرو سیالۍ لغوه شوې، خو فلم ستوري ویل فیرل او ریچل مک ادمز به په نتفلکس تر همدې سیالۍ په اړه یو کمیډي فلم جوړوي. دا فلم د آیسلند یوې جوړې په اړه دی چې غوښتل یې په دې سیالۍ کې برخه واخلي او نوم یې دی د ستوري آف فایر ساګا. د فلم کیسه د دې دوو ملګرو ده چې څرنګه دې سیالۍ ته لار مومي او تر ډېره پکې بریالي هم وي. سیالۍ چې هر کال د مارچ میاشت کې کیږي، ګډون کوونکي ډېرې بېسارې او عجیبې سندرې پکې وایي چې ځینې وخت ډېرې حیرانوونکې هم وي. هر کال شپږ څلوېښت هیوادونه په دې کې برخه اخلي. سږ کال ټاکل شوی وه چې د هالند روتردام ښار به د دې سیالۍ کوربه وي، ځکه چې په 2019 کال کې دا سیالۍ ګټلې وه، خو د کرونا ویروس له امله سږ کال لغوه شوه. په فلم کې د ځینو صحنو په جوړولو کې له پخوانیو خپرونو الهام اخیستل شوی. د هنري آثارو د بولۍ شرکت سدبیز د هغو توکو لیست چې ټاکل شوی وه د پسرلي په موسم کې نیویارک ښار کې وپلورل شي پر انټرنیټ خپاره کړي. دا بولۍ چې په میلیاردونو ډالر به پکې لګول کیږي د جون په 9 د دوشنبې په ورځ وي، خو سږ کال به د کرونا ویروس د خپرېدا له امله پر انټرنیټ خپرېږي او ګډونوال به یې له لرې څاري. د بریتانیا د بلی نڅا شرکت وایي که د بریتانیا حکومت دوی سره بیړنۍ مرسته ونه کړي، نو دوی به د کرونا ویروس له امله له لویو ستونزو سره مخ شي او ان اړ به شي چې په بشپړه توګه وتړل شي. د وبا خپرېدا د اوپرا ننداري، د بلی نڅا شرکتونه او نڅاګر ټول ځپلي. هغو نڅاګرو چې به مخکې تر 8 ساعتونو پورې هره ورځ تمرین کاوه، د ټول بندیز پر مهال یې ونه شو کولی چې د هر څه ته دوام ورکړي، ځکه چې کورونا کې دومره لویې خونې نه درلودې. د شرکت ډایرکټر وایي چې دوی به د تل لپاره د مرستو غوښتنه نه کوي او یوازې بیرته عادي حالت د راګرځېدو لپاره مرستو ته اړ دي. د ټولو کارکوونکو معاشونه 40% کم شوي او د 2 مترونو ټولنیز واټن په ساتلو به د یو تیاتر په تالار کې چې پخوا به 2500 کسان پکې ځایېدل، یوازې 600 کسانو ته ځای ولري. اوس یې ټولې هیلې دسمبر میاشت کې د کرسمس وخت پورې تړلې دي چې بیا به وکولی شي د مینهوالو هرکلی وکړي. شرکت پلان لري چې د جولای په 16 بیرته پرانیستل شي، خو دولسونی تمرین به غواړي چې ټول نڅاګر یې خپل پخواني ځواک ته راوګرځي. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب مبارز یتیم د لیکوال فاروق عتل ناول دی. کتاب لیکوال په خپل خبر کړی او اسد دانشمند به چاپ کړی. ښاغلی عتل خپل کتاب افغانستان کې ټولو جګړه ځپلیو کورنۍ ته ډالۍ کړی.